چې په دې ګرمۍ کې ګرمي راوستې ده او په یخنۍ کې د یخنۍ خوند راکوي. او بیا زه په تاسو ټولو باندې فخر کوم چې په دې ګرمۍ په موسم کې زمونږ د ملګرو په دعوت باندې راوتې او بیا پکې څه ملګرو ځان سره پتیلې او کچه سبزي راوړې ده. دا د دې څیز نشان دی چې زمونږ په چارسده کې ګیز نشته، دومره ګیز نشته چې دا کچه توره او کچه بینډۍ هم پرې پخې کړو. نو شرم پکار دی د انتظامیې. زه یو څو ټیکنیکل خبرې تاسو ته وړاندې کوم. زما د کلي چې کوم د مسجد سویګیز بل راغلی دی، ادې کیمرامین ملګري ته خواست کوم چې دا څیز لږ فوکس کړي. دې کې راچولې دي ریبډ اډجسټمنټ، اردو کې ورته لیکلي دي چوک. زه دې دا تپوس کوم چې صاحبه کو په سیلاب کې یا کو په هر وخت کې زما په مسجد کې ما څه په دې باندې کارخانې خو نه دي چلولې چې ته په هغه ټایم هغه اډجسټمنټ 1100 یا 1200 روپۍ زما په مسجد پسې هم رالیږي. دا مسله کو د وفاق نه ده، کو د صوبې نه ده، کو د ضلع انتظامیې نه ده. زه مکمل مذمت کوم او دا غوښتنه کوم چې کم سے کم د مسجدونو د ګیسونو د بلونو نه دا څیز ختم کړي. بل زمونږ دلته چې دا کوم ولس ولاړ دی نو دا زیاتر نوکر پیشه نه دي، دا هغه غریبه طبقه ده چې دلته په سبزي منډۍ کې د ورځې 500 یا 600 روپۍ یا 800 روپۍ دیاړې اخلي. زه د دې اعلی چارواکو نه دا پوښتنه کوم چې صاحبه دا کس 500 روپۍ یا 800 روپۍ ګټي نو دی به جنریټر څنګه لګوي؟ هغه سره د روټۍ پیسې نه برابرېږي نو هغه به جنریټر کم ځای لګوي چې ته پرې د جنریټر ټیکس بیل لګوې. د سیلاب چې چاته دې چوټ نه دی ورکړی هغه پرې دوباره لګوې. بل یو دوه خبرې کوم. بل ورځ ما پسې د دې ګیس یو صاحب رنګ وکړو، نوم یې نه اخلم. ما ته تپوس وکړم صاحبه دا مردان هم زما په دې صوبه کې راځي؟ وایي چې یاو. نو په مردان کې 24/7 ګیس ملاویږي، زما په چارسده کې ولې نه ملاویږي؟ آیا زما د چارسدې خلک بیکاره دي؟ تپوس نه کوي. دغه وجه ده. وایي چې کیدای شي همدغه وجه یي. نو زه وایم چې ملګرو خفه کېږو نه، خو دا زموږ د ټولو کمزوري ده چې موږ را تپوس له ډېر ناوخته راووتو. ګنې نو که په وخت راوتو نو دا مسله به نن به په دې ګرمۍ کې موږ دوی ته د مینت اظهاری نه کولې. موږ دا احتجاج نه دی، دا تحریک دی او دا تحریک به تر هغه پورې وي چې تر څو په دې ځای کې دا وال نه وي ختم کړی. په دې را سره ټول ملګري متفق یې چې دا وال به ختموو. د دوی دا وال دلته د پولیس لین د لارې سره دی. نور کله به د شپې په 9:30 بجې بندو. بله شپه ورته ما دا خبره وکړم سبا ماښام به ورته زه کېنم او ګورم چې دا به رانه څوک بندوي. پرون ماښام مې چې کتل په 8 بجې یې بند کړی چې زه 9 بجې لاړم وال بند و، هغې ته تاله لګېدلې وه. نو دغه خو هغه نرتوب دی چې بیا رانه پټېږي. د یوازې زما سر مقابله نه شو کولی نو ستاسو غوندې د پښتنو مقابله به څنګه وکړي؟ زه د ستاسو ټولو نه دا غوښتنه کوم چې دلته زموږ مشران کله تقریرونه وکړي نو د دې ځای نه به ټول ځو د سویګیز دفتر مخې ته خو وي مذاکرات کوو. ما وه دې مذاکرات نه کوو، ما مذاکرات نه کوو. ماله به 24/7 ګیس راکړې. هلې در سره خبره منم، د دې نه در سره ښکته په یو خبره کمپرومایز نه کوم. منې را سره داسې انشاءالله چې دلته مشران تقریرونه وکړي د دې ځای نه به ځو د سویګیز دفتر ته او تر هغه به ورته ناست وو چې تر څو یې سر کرښې له نه راوړو زمونږ په اواز باندې لبیک نه کړی او ګیس یې نه راکړی. ډېره مهرباني ستاسو نه همدغه